مسلمان وژنه او ورور وژنه د کال په ټولو ورځو کې دا حرامه ده او ناروا ده، په غیر د خپل شرعي سبب نه. خو د اختر هغه ورځې چې هغه مقدس ورځې او اسلام هغې ته د خوشحالۍ ورځې ویلي چې هغه د اختر ورځې دي، نو په دې کې بیا د مسلمانانو وژل او ورور وژنه دا قباحت او حرمت یې لفظ نور هم زیاتېږي، ځکه چې دغه ورځې د یو خاص حرمت حاصل دی چې هغه مسلمانانو دپاره د خوشحالۍ او د خاص مراسم ورځې وي. په دغه شان ورځو کې بیا ورور وژنه یا مسلمان وژنه دا لا زیات قباحت زیاتېږي. نو زما په فکر سره چې کوم خواوې چې کله یو عهد وکړي یو تړون وکړي چې په دې ورځو کې به اوربند وي، نو بیا باید هغه خپل عهد ته باید پابند پاتې شي، په وعده باندې پوروالی وکړو. بالعقود الله فرمایي چې خپلو وعدو باندې پوروالی وکړي، نو په وعدو باندې پوروالی دا لازم دی او فرض دی. نو که هر څوک په دغه شانې ورځو کې د هغوی د تړون وکړي چې اوربند به وي، ورور وژنه به نه وي، خلکو ته اطمینان ورکړي او هغوی په ازادۍ سره راوځي د خپلو کورونو نه، نو بیا د دغې وعدې نه خلاف کول دا ناروا دی او حرام دی. دواړو طرفونو باندې غږ کوم چې عامه ملکیتونه او عامه شتمنۍ او هغه ځایونه چې د دین شاعر دي او مقدسات دي، چې هغه جوماتونه دي، مساجد دي او دغرنګې مدارس دي، مکاتب دي، عامه لارې دي، او د عامه خلکو وژنه ده، د دوی د دې نه باید لاس واخلي. بسم الله الرحمن الرحیم. نوم مې قاري ضیاء الرحمن دی، د کنړ ولایت اوسیدونکی یم. طالبانو چې په دغه د اختر په ورځ خوشحالیو کې دغه د اوربند دا چې مونږ به اوربند کوو، په دغه ورځو کې په کندهار کې، په کابل کې او د هیواد په نورو ولایتونو کې دغه چاودنې وشوې، شهیدان ورکړل شو او د زخمیان هم دغه شان 50 او 70 پورې. نو دغه اوربند کو دغه شانتي دغه اوربند مونږ ته نه دی پکار، د دولت دخوا نه هم په هغې باندې کوم عملیات یا څه نه دي شوي. دغه انفجارات چې داسې د اوربند په ټیم کې کېږي، دا د دواړو غاړو دپاره ښه نه دي، او بیا خصوصا د طالبانو لپاره ښه نه دي. باید چې اوربند شي، نو اوربند کې باید دغه شان چاودنې ونه شي.